مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبوي سيرت سيد الكونين والثقلين محمد. پدې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. تعلیم الاسلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، ورونو موج هغه پیښه او واقع بیانول چې مسلمانان په دې سفر کې په دغه هم پوهېده چې د کفارو د طرفه د دوی مال او ځان مباح ګرځول سوي دي. ممکن د لارې په اول کې هلاک سي یا په آخر کې، او دوی د یو نامعلوم او مبهم مستقبل و طرف ته حرکت کاوه. نه پوهېده چې نور به څه غمونه او تکلیفونه ورته پیښ شي. مسلمانان خپل کورونه او مالونه پرېږدي، په پټه سره زموږ په اصطلاح په یوه پټو کې د خپل ښار او وطن څخه ځي. مسلمانان په دغه ټولو مشکلاتو پوهېده او په هجرت یې شروع وکړه. مسلمانانو د دغه هجرت په لار کې قسم قسم تکالیف زغملي او تحمل کړي دي. مشرکانو بیا دوی د دغه هجرت څخه منع کول، ځکه مشرکانو د دغه هجرت څخه خطرونه حسول. او اوس راسي چې د دغه هجرت په لار کې د ځینو مسلمانانو ځینې تکالیف او زحمتونه درته بیان کم. اول د مهاجرینو ابو سلمه رضی الله تعالی عنه، ابو سلمه رضي الله تعالى عنه چې نوم یې عبد الله ابن عبد الاسد ابن هلال دی، قریش او د بنی مخزوم څخه دی. ابو سلمه رضي الله تعالى عنه هغه څوک دی چې حبشې ته هم هجرت کړی و. کوم وخت چې د حبشې څخه مکه مکرمه ته راغلی، قریش ډیر آزار ورکاوه. اوس چې مدینه منورې ته په هجرت سره امر وسو، نو یې خپل ښځه ام سلمه رضي الله تعالى عنها او خپل کوچنی زوی پر یوه بوده سپاره کړه، د هجرت په نیت مخ پر مدینه منوره رهي سو. مگر د بنی مخزوم د قبیلې نور خلق چې د ده د ښځې ورونه او اقربا وه پسې راووتل. ویل ته خو یې ته ستا اختیار که نه لرو، مگر دا ښځه او کوچنی موږ نه پرېږدو چې ته پر وطنو ګرځوې. نو یې د هغه بوده چې د ده ښځه او کوچنی زوی پر سپاره وه قیزه د ده څخه واخیسته او هغه بوده یې راوګرځاوه. دی یې یوازې پرېښاوه. دی د مدینې منورې پر طرف رهي سو. اوس نو دغه د بنی مخزوم خلق پر دوه قسمه یا دوه ډلې وه، چې یا د ابو سلمه ورونه یا ډیر نږدې اقربا وه، یا د ام سلمه ورونه او ډیر نږدې اقربا یې وه. د دوی بیا پر هلک دعوه سوه. د هلک اکاګان وایي چې موږ خپل وراره د ماماګانو سره نه پرېږدو، تاسې چې د هغه ښځه راوګرځول موږ بیا هلک د دې سره نه پرېږدو. هلک یوې خواته کشوي او بل یې بلې خواته کشوي. په دغه کشمکش کې یې د هلک لاس د اوږې څخه ور وکشي. په نتیجه کې هلک اکاګانو بوتی او ښځه خپلو اقرباو بوتله، او ابو سلمه مدینې منورې ته ولاړ. اوس به ام سلمې رضی الله تعالی عنها ته غوږ ونیسو چې دا د خپل هجرت قصه راته بیان کړي. دا رضی الله تعالی عنها وایي: اول خو یې زه او زما خاوند سره جلا کړو، هغه یوازې مدینې منورې ته ولاړی، او بیا یې زه او زما کوچنی زوی سره جلا کړو.
ځکه هغه کوچنی د ابو سلمہ اقرباو بوتی او زه خپل اقرباو بوتلم. نو هر ورځ سهار به و ابتحت راوتلم او تر ماښام به میژړل. ابتح په مکه مکرمه کې د یو ځای نوم دی. او تقریبا یو کال می دغه حال وو چې یو ورځ زما د اکا د زامنو څخه یو نفر دلته تیرېدی او زه پر دغه غمجن حال ولیدم. زړه یې را باندې وسو. نو یو هغه نور قوم ته وویل دغه مسکینه پرېږدئ چې ولاړه سي، دا او خاوند مو سره جلا کړه، دا او زوی مو سره جلا کړه، څه به کوئ؟ اجازه ورکړئ چې ولاړه سي. نو قوم راته وویل که غواړې چې خپل خاوند ته ولاړه سي ولاړه سه، د تګ اجازه یې راکړه. پس له دغه اجازې څخه د ابو سلمہ قوم هم زما کوچنی زوی راکړ. ما هم د سفر دپاره بوده تیار کړی، زوی مې راسره واخیستی او رهي شوم. غواړم چې مدینې منورې ته ولاړه سم. تاسې فکر وکړئ، یوازې یوه ښځه چې یو کوچنی ورسره دی په وچ دشت او صحرا کې یې د 1500 کیلومترو لار اراده ده. نو دا وایي د لارې هیڅ ملګری هم نه لرم. خدا مې د ځان سره وویل که مې پر لارې یو څوک ولیدي هغه ته به ووایم چې ما تر خپل خاونده پورې ورسوي. څو وتنعم ته ورسېدم او هلته مې عثمان ابن طلحه چې د بني عبدالدار څخه دی ولیدی. دا هغه عثمان دی چې د کعبې شریفې کلي ورڅخه وې او په دغه وخت کې پر شرک و. د اسلام قصه به بیا وروسته راسي. عثمان راته وویل د خیره یا بنت ابي امیه، ما ویل لیت مې دی چې مدینې او خپل خاوند ته ولاړه سم. ویل بل څوک در سره سته؟ ما ویل یا والله بیل الله او دغه کوچنی زویا بل ملګری نه لرم. ویل والله دغه سی یوازې دی، باید پرې نشدم. نو یې د اوښ قیزه یا تناو ونیوی او د مدینې منورې پر لار رهي سو. ام سلمہ رضی الله تعالی عنها وایي په والله د عربو د هیڅ سړي سره نه یې ملګری سوی چې ما دې هغه تر عثمان کریم او شریف لیدلی وي. یعنی د هر څونه خلقو سره چې ما په سفرو کې ملګرتیا کړې ده تر هغو ټولو دی کریم او شریف و. او اوس هغه د ده د شرافت بیان کوي. ام سلمہ رضی الله تعالی عنها وایي هر وخت چې به منزل یا د اړولو ځای ته ورسېدو اوښ به چوکي او دی به ګوښه ولاړي. چې زه به د اوښ څخه کښته سوم اوښ به راڅخه لیرې کړي، سامان به ځین را کښته کړه، اوښ به په یوه درخته پورې وتړي او دی به ولاړي تر بله درخته لاندې به څنګ واچاو. او بیا چې به د بارېدو وخت راغلی اوښ ته به ور ولاړ سو، سامان به پر بار کړي او بیا به دی ګوښه سو او وبه ویل سپره سه. کم وخت چې به زه سپره سوم او ځان به مې سم کړي نو به دی راغلی د اوښ قیزه یا تناو به ونیوی او رهي به سو. تر څو چې بیا به مو اړول د ده دغه کار و. تر څو چې مدینې منورې ته ورسېدو کم وخت چې د بني عامر بن عوف کلی یې ولیدی هغه چې په قبا کې و، نو ویل ستا خاوند په دغه کلي کې دی ورداخله سه علی برکت الله. او عثمان ابن طلحه بیرته مکې مکرمې ته رهي سو. عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه دغه وخت پر شرک و او پس له صلح څخه د حدیبیه مسلمان سو. او ام سلمہ رضی الله تعالی عنها وایي والله په مسلمانانو کې داسې کورنۍ نه دره معلومه چې دونه تکلیف دی ورسېدلی وي لکه د ابو سلمہ رضی الله تعالی عنه وکورنۍ ته. او هیڅ کله مې تر عثمان ابن طلحه کریم او شریف ملګری نه دی لیدلی. بیا عامر ابن ربیعه د خپلې ښځې سره یو ځای هجرت وکړي. بیا عبدالله ابن جحش هجرت وکړي. خو د ټولو مسلمانانو هجرت په پټه و. د مکه مکرمه څخه په پټه وتل. د مهاجرینو په جمله کې یو هم صهیب الرومی رضی الله تعالی عنه. کوم وخت چې د هجرت اراده وکړه د قریش کفارو ورته وویل ته دلته فقیر او در بدر راغلی، بیا دې دلته پیسې وګټلې او د غنا و دغه درجه ته ورسېدې چې دا رسېدلې، اوس غواړې چې ته ولاړ سې او مال هم در سره یوسې؟ هجرت ته نه پرېښاوه. صهیب رضی الله تعالی عنه ورته وویل کمال تاسې ته درکم ما پرېږدی؟ قریش ویل هو. صهیب رضی الله تعالی عنه ویل زما کور او مال یې ټول ستاسې او په پلانې ځای کې پروت دی. او بیا یې هجرت وکړي. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولیدی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوله خبره دغه ورته وکړه ربح صهیب
ربح صحيب. صحيب ګټه وکړه، صحيب ګټه وکړه، یعنی دا چې مال یې ورکی او د هجرت وکړي. د صحيب رضی الله تعالی عنه د دغه معاملې او سودا په باره کې قران مجید هم نازل سو چې د قیامت تر ورځې به ویل کیږي. الله عز وجل د سوره البقره په 208 نمبر آیات کې فرمایي: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يعني ذين ده خلقه هغا ثوق دي چخرسوي نفس خفل ده الله ده رضا ده طلب ده پاره، يعني ترزان او مال تيريجي او الله پر بندگانو دير مهربان دي. بيانو عمر فاروق ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه هجرت وكي او ده هجرت پشکارا سرو، پشکارا سره بل هیچا هجرت ندی کړی بیل عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ څخه. هر چا چې به هجرت کاوه قریش به منع کاوه او راګرځاوه به، مگر عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې د هجرت اراده وکړه، خپل ځان یې د هجرت او سفر د پاره تیار کړ. هغه بوده چې د هجرت د پاره تیار کړی وو، پر هغه اوبه او خواړه بار کړه، خپل اسلحه یې ورسره واخیسته، نو کعبه شریف ته ورغلی غواړي چې پر کعبه شریف طواف وکړي. قریش هم شاوخوا ناست دي. هر وخت چې د قریش پر مجلس راسي، عمر رضی الله تعالی عنه ورته وایي: مخان مو پرته سه، زه په هجرت رایم. هر څوک چې غواړي چې ښځه کونډه او اولاد یې یتیم سي، د دغه شیلې شاته دي پسې راسي، زه په هجرت ځم. هغه چې په تاسو کې قوت او طاقت لري پسې را دي سي. هیڅوک نسوه سره. دا هغه عمر وو چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په دعا الله عز وجل په دسره اسلام قوي او معزز کړ. عمر رضی الله تعالی عنه هغه یوازنی شخص دی چې په ښکارا سره هجرت کړی دی، او بیا نو اصحاب کرامو یو په بل پسې هجرت کاوه. رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم هم د هجرت لپاره ځان آماده کړی وو، خود الهی امر انتظار کاوه چې کله به په هجرت سره امر ورته وسی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او د هجرت اجازه غوښته، خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ول: انتظار وکه، شاید الله جل جلاله تعالی رملګری پیدا کی. ابو بکر رضی الله تعالی عنه هم انتظار کوي، مگر نه پوهیږي چې ملګری به څوک وي. خود از زړه خواهش او غشتنه داد چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې ملګری وي، مگر متأكد او یقیني نه دی. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر دغه خبرې د مخه ابو بکر رضی الله تعالی عنه یوازې د خپل ځان د پاره بوده خواړه او د سفر لوازم برابر کړی و، مگر اوس ولاړی یو بل بوده او د دوهم نفر د سفر سامان هم برابر او تیار کړ. د خپل ځان او د ملګری د سفر آمادګي ونیول، او د زړه غشتنه هم داده چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم یې ملګری دی. پس له څه مودې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم پر اصحاب کرامو تلوار کاوه چې ژر هجرت وکړي، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه بیا رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ته ورغلی او د هجرت اجازه یې وغوښته. دا هم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ورته وویل: انتظار وکه، شاید الله عز وجل تعالی رملګری پیدا کی. پس له څه وخت د دریم وار د پاره بیا و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته ورغلی د هجرت اجازه غواړي، مگر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بیا هم ورته وویل: انتظار وکه، شاید الله عز وجل تعالی رملګری پیدا کی. اوس نو د هر چا په قدرت چوه چې هجرت وکي، هغو ټولو هجرت وکي، به له هغو کسانو څخه چې د خپل قوم او اقرباو د طرفه څخه منع کړ شوی و. تر بیعه العقبه الكبرى دوی میاشتې او څو ورځې وروسته په مکه مکرمه کې د مسلمانانو څخه هیڅوک نسو پاته چې هجرت یې نوی کړی، بل رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ابو بكر الصديق او حضرت علي رضي الله عنهما څخه. چدی دوه هم د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام په امر سره پاتو، او به له هغو کسانو څخه چې مشرکانو په زور راګرځولی و.
څرنګه چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم کورنۍ پاتوه او حضرت علی رضی الله تعالی عنه هم د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د کورنۍ او اهل بیت څخه وو او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه کورنۍ هم پاتوه. کوم وخت چې د مکه مکرمه مشرکان ولیدل چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم اصحاب ټول د مکه مکرمه څخه ووته، خپل شدي او کوچنیان یې د اوس او خزرج و قبیله ته ورسول، په دوی کې غم او تشویش زیات سو. داسې تشویشونه ورته پیدا سوه چې په پخوا کې هیڅ په زړو کې نور ګرځېده. دوی په خپل مخ کې لوی حقیقي خطر حس کوي، داسې خطر چې د دوی د بتپرستۍ او تجارت تعمیر یې ورنړاوه. دوی په دې پوهېده چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په شخصیت کې د تاثیر کولو عظیم قدرت پروت دی، د ده په شخصیت کې پوره قیادت او ارشاد پروت دی. دا هم ور معلومه وه چې د ده علیه الصلاة والسلام په اصحابو کې څونه ثبات او استقامت موجود دی او د ده علیه الصلاة والسلام په لار کې څنګه خپل ځانونه قربانوي. او بیا یې د اوس او خزرج قبیلې تر نظر ویستې چې هغه هم د قوت او اسلحې خاوندان دي او د هغو مشران ډیر پوه او هوښیاران دي. په هغو کې د صلحې عواطف پراته دي او هغه غواړي چې د خپلو مابینو څخه هغه حقد او عداوت وغورځوي کوم چې دغه ډیر او پرله پسې کلونه یې دوی په جنګو مشغوله کړي وه. پر دې سربیره د مدینې منورې استراتیجي موقعیت هم ورته معلوم وو چې وشام ته د دوی د قافلو د تیرېدلو لار ده او اهل مکه د شام سره په یوه کال کې د 2.5 لکو د سرو زرو دینارو تجارت درلودی. دا یوازې د مکه مکرمې تجارت وو، بېله هغه تجارت چې د طائف او نور منطقو خلقو پر دغه لار کاوه. او دا معلومه خبره ده چې د قریشو تجارت د دغه لارې پر امن او امان موقف دی. اوس نو که اسلامي دعوت یسرب د ځان مرکز وګرځوي او د هغه ځای خلق د قریشو پر ضد ودرېږي، قریش د دغه ټولو خطرو سره مخامخ دي. قریش په بیره او خطر کې سو، په یوه داسې کامیاب لار پسې ګرځي چې دغه لوی خطر د ځان څخه دفع کړي، هغه خطر چې منبع او مصدر یې د دعوت د بیرغ پورته کوونکی سرور کائنات محمد صلی الله علیه و آله وسلم دی. دلته نو د کفر مشر او د دې امت فرعون ابو جهل حرکت وکړي چې د ده د هلو ځلو په نتیجه کې د بعثت د 14 کال د سفرې پر 16 تاریخ د پنجشنبه په ورځ چې د 1522 میلادي کال د دسمبر د میاشتې 12 تاریخ وو او د بيعة العقبة الكبرى څخه تقریبا 2.5 میاشتې تیر سوي، په سهار کې او په دارو ندوه کې د قریشو هغه تاریخي او خطرناکه ټولنه یا اجتماع جوړ کړه. و دې ټولنې ته د قریشو د قبایلو ټول رئیسان حاضر سو چې یوه داسې نقشه جوړ کړي چې ډیر ژر د دعوت د بیرغ اخیستونکي محمد صلی الله علیه و آله وسلم د بین یوسف او د دغه ربانی نور مرکز د همیش د پاره د دنیا څخه فلج او نیستکی. د دغه خطرناکه پارلماني مجلس او ټولنې هغه بارز او برجسته شخصیات د قریشو دغه مشران و. اول ابو جهل ابن هشام چې د بنی مخزوم د قبیلې رئیس و. دوهم جبیر ابن متعم، تعیما ابن عدی، حارث ابن عامر چې د بنی نوفل رئیسان و. دریم شیبه او عتبه د ربیع زمن، ابو سفیان ابن حرب چې د بنی عبد الشمس رئیسان و. څلرم نظر ابن الحارث چې د بنی عبد الدار رئیس و. پنځم ابو البختري ابن هشام، زمعه ابن الاسود، حکیم ابن حزام چې د بنی اسد رئیسان و. شپږم نبیه او منبه د حجاج زمن چې د بنی سهم رئیسان و. اوم امیه ابن خلف چې د بنی جموح رئیس و. اول په دې اجتماع او مشوره کې به د بنی هاشم، بنی مطلب
او بنی عبد مناف څخه به هیڅوک نه وي موجود. حتی هغه خلق چې د دوی سره دوستی او قرابت لري هم به نه وي موجود، او هغه کسان چې د اهل یثرب سره قرابت او دوستی لري هغه به هم دغه ټولنې ته نه راځي. داسې تدبیر او نقشه یې جوړه کړه چې هغه کسان یې هم ودې مجلس ته د راتګ څخه منع کړه کوم چې د مسلمانانو سره یو څه نږدېوالی او قرابت درلودي، او یا یې د هغو سره زړسوی درلودي. ابو جهل غوښته چې دا سر او راز تر هغو ډېر پټ وساتي تر څو د اسلام او مسلمانانو په باره کې هغه اخیرنۍ فیصله راوځي او عملي کیږي. دا اجتماع په دارو ندوه کې جوړه سوه، هغه دارو ندوه چې قصی ابن کلاب د قریشو لوی نیکه جوړه کړې وه، او د قریشو پارلمان بلل کېدی چې موږ یې د مخه بیان درته کړی دی. نو د قریشو ټول هغه مشران چې د اسلام او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سرسخت دشمنان وه په دغه اجتماع کې سره یو ځای سوه. په دغه وخت کې چې دوی سره یو ځای دي، یو نفر دروازه وټکول چې وی کتل ښه معتبر شیخ دی چې د اهل نجد یا نجدیانو لباس اغوستی دی، چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه په باره کې فرمایي چې هغه شیطان وو، او د کفارو و دغه مجلس او مشورې ته د بشر په شکل او لباس حاضر سو، غواړي چې د دوی سره په دغه خطرناک موضوع کې کومک وکړي. قریش ورته ویل څوک یې؟ ده ویل د اهل نجد څخه یو شیخ یم، ستاسې د دغه مشورو په مقصد خبر سوم، راغلم چې ستاسې خبرې واورم او ممکن په دغه باره کې نظر درکم او نصیحت درته وکم. دوی ویل ډېر ښه، راس شیطان هم ورغلی د قریشو په مجلس کې ورسره کښېنستی. اوس نو مشورې شروع سوې چې څه باید وکړو. هر یو ژور او عمیق فکر وهي چې داسې نقشه جوړه کړي چې په هغه کې باید د اسلام او مسلمانانو کار پای ته ورسیږي. ډېرې خبرې وسوې، هر یو خپله رایه وړاندې کوي. چې په دې جمله کې ابوالاسود وویل چې د وطن څخه بې پراره کړو، داسې نه چې په جزیرة العرب کې په یوه ځای کې واوسیږي، یا بالکل بې د جزیرة العرب څخه وباسو، ډېر لرې ځای ته بې پراره کړو. بیا نو چې هر ځای ته ولاړی او هر څه چې ورته پېښه سوه، موږ به دلته خپل کارونه د پخوا پر قسم جوړ او برابر کړو. په خپل مابین کې به د پخوا پر شکل بیرته سره یو موټی سو. نجدي شیخ وویل یا والله دا صحیح فکر نه دی. ایا تاسې د هغه ښې او خوږې خبرې نه اوري کومې چې د خلقو پر عقلو غالبه کیږي؟ هر ځای د ځان دپاره ملګري او تابع خلق پیدا کولای سي، هغه به سره راټول کړي او پر تاسې به راسي، او هر څه چې زړه غواړي هغه به در وکړي. دا فکر نه دی صحیح، بله معقوله رایه وواست. ابو البختري ابن هشام وویل زما په فکر محمد د اوسپنې په قفس کې بندې کړي، دروازه پسې بنده کړي، او بیا نو د هغه څه انتظار باسي چې د ده و امثالو ته په پخوا کې ورپېښ شوي دي، هغه دا چې آخر په دغه قفس کې مري. نجدي شیخ او ابو جهل وویل دا فکر نه دی صحیح، کې بندې هم کو، د ده خبرې به د هغه بندې دروازې څخه د ده ملګرو ته ورسیږي. په یو وار به در باندې راتوی سي، دی به هم درڅخه خلاص کړي او تاسې به هم مغلوبه کړي. دا صحیح نظر نه دی، په بله رایه پسې وګوري. پس له هغه څخه چې پارلمان دغه دوې مشورې رد کړې، یوه بله توره او منحوسه رایه وړاندې سوه چې پر هغه رایه د پارلمان ټول اعضاو موافقه رایه ورکړه، چې دا رایه د مکې مکرمې د لوی مجرم ابو جهل ابن هشام د طرفه وړاندې سوه. ابو جهل ملعون وویل ښه طریقه او نقشه زما سره ده، داسې نقشه چې تاسې یو هم و هغه ته نسئ رسېدلی. خلقو ویل هغه څه ده یا ابا الحکم؟ ابو جهل ویل د قریشو د هر شاخ څخه به یو یو قوي او غښتلی ځوان راوباسي، او بل هر قوم چې په مکه کې دی د هغو څخه به هم یو یو قوي ځوان راوباسو. دغو ځوانانو ته به تیرې تورې په لاس ورکړو، ټوله دې په یوه وار د تورې وارې پر وکړي او ودې وژني، دی به مړ سي او موږ به ځینې فارغه سو، او دا به نسي معلومه چې د چا په وارې ووژل سو. بیا نو که بني هاشم
یا بنی عبد مناف د دبد لا اخسته د ټول قریشو او ټول قومو سره نسی جنگیدلای ځکه د دوی وینه پر ټول قومو وویشل سو او په دیت برازیسی دیت بورکو نجد شیخ ول دا صحیح فکر دی ابو جهل ملعون دا سی طریقه او نقشه جوړ کړه چې د شیطان سره هم دا فکر نو ور سره نو ابو جهل په دغه باره کې تر شیطان هم خبیث وو قریش ټول مشرانو پر دغه ظالمانه فکر او نقشه اتفاق وکړي او دغه اتفاق د عمل کولو لپاره فوري تصمیم ونیوي چې دا کار به ډیر ژر سرته رسوي بیا نو د قریش مشران خپل کورو ته ولاړ کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د وجلو نقشه د رايو په اتفاق تصویب شو د الله عز وجل د طرفه ورسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ته جبرئیل علیه السلام وحی راوړي او رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم یې د قریشو دغه د غدر په عمل خبر کړ او ورته ویل چې الله عز وجل د هجرت اجازه درته وکړه او د هجرت وخت یې هم ور معلوم کړ او الله عز وجل فرمایي نن شپه پر هغه خپل بستر مې دیږه کم چې ته پر بدیدې اوس نو رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د هجرت لپاره تیاری او آمادگی نیسی نو د دغه ورځې په غرمه کې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه او کورته د هجرت د نقشې د جوړولو لپاره ورغله حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وای موږ په غرمه کې د ابو بکر رضی الله تعالی عنه په کور کې ناست وو چې یو چا و ابو بکر ته وویل هغه دی رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم چې مولیا وهلی یا مخ یې پټ کړی دی راغلی دا داسې وخت وو چې په دغه وخت کې هیڅ کله رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم زموږ کور ته نه راتلی هو رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم همیشه د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه و کور ته ورتلی مګر په داسې وخت کې چې غرمه او شدیده ګرمي و نه ورتلی حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وای عاده رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په دغه وخت کې زموږ کور ته نه راتلی نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه وویل زما مور او پلار دی تر د قربان وي په دې وخت کې نه دی راغلی مګر د یو مهم کار د پاره حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وای رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم راغلی او وکورته د داخلي دو اجازه وغوښته اجازه ورکول سو او کورته داخل سو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره په کور کې اسماء او عائشه رضی الله عنهما وې چې د ابو بکر لونی دي رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ورته ول دغه څوک چې ستا سره دی د باندې وباسه د هجرت کار دونه په پټه سره کېدی چې و ابو بکر رضی الله تعالی عنه توای لونی دي د باندې وباسه سره د دې چې اسماء او عائشه دواړه مسلمانان دي بیا هم رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم وای د باندې دي ووزه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویل یا رسول الله زما مور او پلار دې تر تا قربان وي دا ستا کورنۍ ده څه نه پیښیږي رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم وفرمایل یا ابا بکر ما ته د هجرت اجازه وسوه ابو بکر رضی الله تعالی عنه وویل یا رسول الله ملګرتیا یعنی زه دې په دې سفر کې ملګریم رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم وویل هو یا ابا بکر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په جړاسو او ډیر شدید یې وژړل دا د خوشحالی جړاوه حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وای ما تر دغه ورځې د مخه څوک نو لیدلې چې د خوشحالی څخه ژاړي عادتا انسان د غم ژاړي مگر ابو بکر رضی الله تعالی عنه په دغه ورځ د خوشحالی څخه ژړل او د خوشحالی سبب یې دا وو چې په هجرت کې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ملګری دی دلته د هجرت لپاره نقشه جوړه او وخت تعینسو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل کور ته ولاړی او د شپې دراتک په انتظار دی خو هلته یو کار وو چې باید رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر هجرت د مخه خلاص کړی وای چې هغه د امانتو کار وو څنګه د امانتو کار هغه داسې څنګه چې په هغه وخت کې بانکونه نه و نو کبه یو چا قیمتي شیان درلوده او دوی به په سفر تلی دغه قیمتي شیان به د یو داسې شخص سره د امانت پر ډول کښېښول
چې په هغه چا بې اعتبار او باور درلودی. او دغه امانتونه تر هر چا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ډیر پراته وو، ځکه چې دی علیه الصلاة والسلام صادق الامین وو. او دغه امانتونه کفار ورته ایښول، حال دا چې دغه کفارو ازارونه هم ورکول. د ده علیه الصلاة والسلام سره یې عقیدوي مخالفتونه هم درلوده، خو د امانتو په باره کې یې تر هر چا پر ده علیه الصلاة والسلام ډیر باور او اعتماد درلودی. نو ځکه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ډیر قیمتي شیان د امانت پر قسم پراته وو. اوس چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د هجرت اجازه وسوه او دی علیه الصلاة والسلام نه غواړي چې دغه امانتونه ضایع شي، هر شی باید و خپل مالک ته ورسیږي، نو یې دغه امانتونه و حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته وروښوول چې دا شی د فلانی او دا شی د فلانی دی. د ټول امانتو مالکان یې وروښوول. اول زما تر تک وروسته به دغه امانتونه و خپلو خاوندانو ته ورسوي. او بیا یو علی رضی الله تعالی عنه ته وویل چې ته به نن شپه زما په بستر کې بیده سې. مگر د مجرم قریشو مشرانو ټوله ورځ په دې کې تیره کړه چې هغه خپله مجرمه فیصله کمه چې د دار الندوه په پارلماني غونډه کې سهار تصویب سوې وه په عمل کې اجرا کړي. کم وخت چې شپه سوه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل کور کې دي، او هغه ځوانان چې قریشو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو د پاره راټول کړي وه، هغه هم د شپې راغله او تر کور د باندې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر کور را وګرځیده. کور یې محاصره کړ، خاصتا د کور و دروازې ته ډیر متوجه دي. دا یې نقشه او پروګرام دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور څخه را ووځي، دوی ټول په یو وار حمله پر وکړي، او د دغه ځوانانو د ډلې د پاره د قریشو د مشرانو څخه یوولس نفره رئیسان وټاکل سوه چې د دغه مجرم حرکت څارنه وکړي. او د دغه رئیسانو نومونه په داسې ډول سره دي: اول ابو جهل ابن هشام، دوم حکم ابن ابي العاص، دریم عقبه ابن ابي معيط، څلورم نظر ابن الحارث، پنځم امیه ابن خلف، شپږم زمعه ابن الاسود، اووم تعيما ابن عدي، أتم أبو لهب، نهم أبي ابن خلف، لسم نبيه ابن الحجاج أو دورور منبه ابن الحجاج. دا مشرق قريشو دا تنگ يقنوو چه داغ مجرمانا عملمو خامخا كاميابا كيج، ترداس اندازه چه أبو جهل خبس پا فخر او غرور سره ودره دي او خپلو محاصره كونكو ملگورو ته دا پسخان پر قسم وويل: محمد داسې فکر او خیال کوي که تاسې د ده متابعت وکړي د عربو او عجمو پاچهان بسي، او پس له مرګه به بیا راژوندي سي، او هلته به تاسې لره داسې باغونه وي لکه د شام او اردن. او که تاسې د ده متابعت ونه کړي په دې دنیا کې به مو حلال کړي، او بیا به پس له مرګه راژوندي سي، او بیا به تاسې لره اور وي چې په هغه کې به سوځل کېږي. ابن اسحاق رحمه الله وایي چې د دغه جرم د عملي کولو وخت یې تر نیمې شپې وروسته ټاکلی و. ټول ویښ و او هغه د صفر د لحظې په انتظار و، مګر الله عز وجل پر خپله اراده غالبه او قادر دی. د مځکې او آسمانو امر د ده جل جلاله په قدرت کې دی. هر څه چې د رب عز وجل اراده وي هغه کیږي. دی جل جلاله خلق ساتلی سي، خو د ده جل جلاله د عذاب څخه هیڅوک نخبل ځان او نبل څوک ساتلی سي. الله عز وجل په دغه شپه هغه کار وکړي چې بیا په وروسته کې و خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته د سورة الانفال په 10 نمبر آیات کې فرمایي: وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ والله خير الماكرين. يعني اي محمد صلى الله عليه واله وسلم هغه وخت در پیاد ک چې ستاسو هغه کسانو چې کافران سوي دي چم او فریب کاوه، یعنی چې وتا ته چم جوړاوه د پاره د دې چې تا بندي کی، یا دې ووجنی،
یا تا د مکه څخه فرار کی او دوی دغه مکر او فریب ستا سره پټ کاوه خو دغه د دوی د فریب جزا الله جل جلاله ورکوي او الله د فریب ښه جزا ورکوونکی دی په دغه آیات شریف الله عز وجل وخپل رسول صلى الله عليه واله وسلم ته دغه د دار الندوه د مشورې بیان کړی دی او بیا یې د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د خلاصون اطمینان ورکړي. خیر، کفار د نیمې شپې په انتظار دي خو د مخه تر وخت یو د دغو ځوانانو څخه غواړي چې تر دیواله ور واوړي او د ننه کور ته ورسي. په دغه وخت کې د کور د طرفه یوې ښځې ژغ پر وکړي، نفر بیرته را وګرځېدی او بیا دغو خلقو په خپل مابین کې سره وویل که عرب په دې خبر سي چې موږ پر خپلو ښځو د ننه په کورو کې حمله کوو دا به زموږ دپاره ابدي شرم او پیغور وي. دا عیب دی چې په یوه کور کې ښځه وي او موږ ورننوځو. موږ به دلې انتظار کوو تر څو چې محمد صلی الله علیه وآله وسلم راوځي، خو کور ته به نه ورځو. پر دغه اتفاق سو نو ځکه کور ته د ننه نه ورغله. سبحان الله، دا هغه جاهل عرب وه چې ژوندي انسانان یې ښخول او دغه یې د کورو د حرم مراعت و. غواړي چې د الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم ووژني مگر کور ته د ننه نه ورځي. خو بالمقابل د نن ورځې د هغو کسانو په عمل چې په جهان کې د علم او پوهې استادان ځانونه بولي او د بشر د حقوقو علم برداران ځانونه بولي، د ښځو د حقوقو په نارو خو یې د غاړې رګونه وشکېده، بشریت شرمیږي او د دوی په دې هیڅ پروا نه کیږي چې په یوه داسې کور ورننوځي چې هلته بې له ښځو بل هیڅوک هم نه وي او چې زړه یې غواړي هغسې وکړي. خیر، دغه ځوانان د دروازې سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راوتلو انتظار کوي. په دغه خطرناک وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و علی ابن ابي طالب ته وویل ته زما په بستر کې پرېوزه او دغه زما زرغون حضرمي په ټودر باندې واچوه او بې غمه بده سه، تاته د دوی څخه داسې شی نه پیښیږي چې ستا دې ناخوښه وي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم همیشه د خوب په وخت کې په دغه پټو کې بدیدی. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دروازه خلاصه کړه او د کور راووتی. کفار د کور د دروازې سره ولاړ دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی و مخته او د دوی په مابین کې راتیر سو. دوی نه دي، دا د الله جل جلاله ساتنه او معجزه وه چې دوی نسوای لیدلی. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دراوتلو په وخت کې د سوره یاسین دغه آیاتونه ویل: یاسین والقران الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. تر څو د الله عز وجل وجه قول ته ورسېدی: وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا يبصرون. د دوی په مابین کې تیریږي او دوی یې نه ویني. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه هم کفایت و نه کړ، بلکې د مځکې څخه خاورې را اخیستې او د هر یو پر سر یې جلا جلا ور اچولې او یو هم و نه لیدی. الله جل جلاله په دغه طریقه سره د کفارو د لیدلو څخه پټ کړ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل کور څخه راووتی او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه کور ته ورغلی او ځوانان حالته د کور و مخته په انتظار ولاړ دي. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د کور د شا د دروازې یا دربچې څخه ووتل او د یمن پر طرف رهیسوه. که څه هم مدینه منوره د مکه مکرمه د شمال و طرف ته واقع ده، خو دوی د جنوب پر طرف حرکت وکړي. دا په دې سبب چې د هجرت کارونه په ډیر پټ او سری ډول سره وسی او پر قریش لار ورکسي، نو خود د جنوب او یمن پر طرف رهیسوه. او هلته هغه محاصره کوونکي ځوانان د ناکامۍ د وخت انتظار کوي. شپه ډیره تیره سوه، د ځوانانو پر چهرو د نا امیدۍ او ناکامۍ علامې ښکاره کیږي. په دغه وخت کې یو سړی راغلی چې د دوی د ملګرو څخه نه وو او ویل یې چې ځوانان د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور د دروازې سره ولاړ دي. سړی پوښتنه وکړه چې د څه شي انتظار کوي.
ځوانانو ویل د محمد صلی الله علیه و علیه وسلم. سړی ویل خراب او برباد سواست، په والله هغه ستاسي او مخته تیر سو او ستاسي پر سروي خاوري درواچولې او په خپل کار پسې ولاړي. دوی ویل په والله موږ نه دي لیدلي او د خپلو سرو څخه د خاورو په استکولو اخته سوه. خو بیا هم ځوانانو د دروازې تر چاکو ورته وکتل، ویلې ده چې هغه دی په بستر کې یو څوک پروت دی. ویل والله دا محمد دی چې بده دی او نور هم انتظار ورته کوو. د دې امکان و چې دغه ځوانان د دغه بستر پر نفر حمله وکړي، ځکه د دوی دا یقین و چې دا محمد صلی الله علیه و آله وسلم دی، حال دا چې په دغه بستر کې حضرت علی رضی الله تعالی عنه پروت و او هغه خپل ځان فدای کړی و، ځکه په دغه بستر کې بیدیدل لوی خطر دی او دا کار لو قربانی او فداکاری ده. نو خود وعلی رضی الله تعالی عنه ته په اسلام کې اول فدایی ویل کیږي، ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په عوض او بدل کې خپل ځان و مرګ ته سپارلی و. دی د هغه چا په بستر کې پروت دی چې د هغه د وژلو حکم د قریشو مشرانو او پارلمان صادر کړی دی. په دغه سي بستر کې پریوتل لو قرباني ده. څو وخت چې تیر سو ځوانانو نور صبر نسوای کولای، دروازه یې وټکول او اخر یې په زور خلاص کړ. دننه چې ورغله علی رضی الله تعالی عنه مخلص کی، ځوانان په حیرت کې پاتې سو. د علی رضی الله تعالی عنه څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه. هغه ویل زه نه یم په خبر، دلته نسته. ځوانانو کور وپلټی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې نکی پیدا. ډیر ژر په ټوله مکه مکرمه کې خبر نشر سو چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم هجرت کړی دی. ورونو د بعثت په 14 کال د سفر د میاشتې په 14 تاریخ چې د 622 عیسوي کال د سپتمبر د میاشتې د 12 سره برابرېږي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شپې د خپل کور څخه ووتی او د خپل وفادار ملګری ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه و کور ته ورغلی او بیا د هغه د کور د شاده دروازې څخه د مخه تر دې چې سهار سي دوی دواړه په تلوار ووتل. څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوهېدی چې قریش به د دوی په طلب او پیدا کولو کې ډیر کوششونه وکړي او هغه لار چې تر هر څه د مخه به وهغې ته ډیر متوجه وي، هغه د مدینه منورې عمومي لار ده چې د مکه مکرمه د شمال و طرف ته وه. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه لار پیښول او د هغې برعکس د مکه مکرمه د جنوب پر طرف پر هغه لار رهي سوه چې د یمن و طرف ته تله. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو مولا درلودی. ورونو مولا و هغه مرئی ته ویل کیږي چې د خپل مالک د طرفه آزاد شوی وي، یعنی په خوا یې مرئی وو او اوس آزاد شوی دی او د دغه مرئی نسبت به هم و هغه خپل پخوانی مالک ته کړي، یعنی داسې به ویل کېده فلان مولا فلان. نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه یو مولا درلودی چې د دغه مولا نوم عامر ابن فهیره وو. ابو بکر رضی الله تعالی عنه و دغه خپل مولا ته وویل چې په موږ پسې پسونه را رهیک. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه رهیدي او تر شا پسونه په پسې دي. دا ولې؟ د پاره د دې چې د دوی د قدمو آثار او علامې ورکسي، دا سپل او نشانه نزی پاته چې څوک وایي چې دلته نفر تللی دی. د هجرت کار ډیر پټ او په سری ډول سره سرته رسیږي. رسول الله صلى الله عليه واله وسلم او ابو بكر رضي الله تعالى عنه پر دې لار تقریبا 15 مله مخته ولاړه تر څو چې یو غرته ورسېده چې دغه غرته جبل ثور ویل کیږي. دا غر ډیر لوی او لوړ غر دی، ډیر ډبرې او لاشونه لري و دې غرته ختل ډیر سخت او مشکل دی. خو دوی په شپه کې په ډیر تکلیف او زحمت سره و دې غرته وختل تر څو چې وهغه غار ته ورسېده چې تقریبا د غره په سر کې وو او غار ثور ورته ویل کیږي. کوم وخت چې دوی غار ته ورسېده، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه و عامر ابن فهیره ته وویل چې ته ولاړسه او زما و کورنۍ ته خبر ورکه چې موږ چیرې یو.
او بیا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم تول يا رسول الله والله تبه غارته نه نوزه ترڅو چې زه تر تا د مخه نه يم نه نوتلی ځکه که په دا غار کې یو درنده یا مار وو تر تا د مخه به ماته تکلیف راکی. نو اول ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وغار ته ننوتی. غار ثور د غره غار دی. په غار کې وکتل هلته د غار په یو طرف کې یو څو نور کوچني غارونه هم وو. خپل لونګ یې سیرې کړي څو غار یې په پټ کړه. خو دوه سرې یا غاره خلاص پاتې سوه. په هغو کې خپلې پښې کېښولې او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل اوس نو غار ته را داخل سه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غار ته ورننوتی او سر یې د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پر زنګانه کېښاوه او بیده سو. د یوه غاره څخه یوه شي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پر پښه ووهه. خو ابو بکر صدیق د دې بیرې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم برا ویشتي هیڅ حرکت ونه کړ. خو د در څخه یې تر سترګو اوښکې را توی سوې چې هغه اوښکې یې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم پر مبارک مخ ولوېدې. دا د صدیق صدق او اخلاص وو او دا یې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم پر ساتنه حرص وو. رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم را ویشتو او ویل څه درته پیښه ده یا ابا بکر؟ د وویل زما مور او پلار د ترتا قربان وي یو شی ووهلم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل مبارک ناړي پوری ومشلې. د ابو بکر رضی الله تعالی عنه د بدن څخه هغه درد استسو او دوی دواړه په دغه غار کې درې شپې پټ پاتې سو. د جمعې شپه، د شنبې شپه او د یک شنبې شپه کم وخت چې د قریشو دا یقین سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی د خبيث نقشې په شپه د دوی د لاس څخه ووتی، تر ټولو د مخه د حضرت علی رضی الله تعالی عنه په وهلو شروع وکړه او کعبه شریف ته راوستي. د یو څه وخت د پاره په دې سبب باندې کی چې ګوندي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم معلومات ځنی حاصل کړي. کم وخت چې د علی رضی الله تعالی عنه څخه نا امید سو نو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وکورته ورغله. دروازه یې وروټکول. د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور اسماء رضی الله تعالی عنها ورته راووته. ابو جهل ورته ویل پلار دې چیرې دی؟ هغه ویل نیم خبره چې چیرې دی. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکو کې واو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد